هنوز درد آنی بطن را تجربه کرده ای؟ آیا می دانید که هر نوع درد بطنی را نباید ندیده بگیریم؟ بیننده های خوب و همیشگی برنامه تن سالم سلام امیدوار هستم در هر گوشه از دنیا زندگی می کنید لبتان خنده و دلتان شاد شاد باشد هموطنان عزیزم شما در جریان هستن که موضوعی که بطن خواد یا دردهای آنی بطن را مورد بحث قرار دادیم که مهمان خوب را در برنامه همراه خود داریم دکتر محمد موسا زفر متخصص جراحی عمومی و لپراسکوپی دکتر صاحب سلام خوش آمدین به برنامه و علیکم سلام زم به خپل نوبت سره کوتا و لیدونکو ته او اوریدونکو او سلام وړاندې جناب دکتر صاحب خوب است که قبل ازی که بریم به طرف از که بطن چی است و سوالات رو در باره همراه شما داشته باشیم بدانیم که بطن چی هست دقیقا بطن شامل کدام اعضای بدن میشه مردم آن ما یک سلاح خوب دارن میگه شکم در شدیم یا شکمه امیره برای هموطنهای ما واضح بسازیم که بطن یا شکم از کدام ساخته و ساخته شده است دکتر سبشکی با دیر خب اختنا در مخ کلی چه حاد بطن یا بطنی دردون و پا که واقعی گو اول بطن و پیجنو چه بطن کمی صاحی دی بدن کیگی دا غامل کیخکاری دلته دیافراگم یاغه پردا چې د سګو دی خېټ ترمنځ واقع ده ل دینه ختا شروع تر دیاوسلی تر زمکه پوری چې خلف کېم سوتنی فقرات یا شاته سوتنی فقرات او, او مخېو څنګهونو خاته د گیډي د ازلات په اساس سره پوخلسوي دا او په داخل کې چې دا جګر دا تاریخ یک سفرا دا مددا دا د میدی شته تورې دا د میدی لاندې چې د پانکراس غټي کول میدی وړي کول میدی همدارنګه پختورګي دی د پختور ګوپې پونه دی مسانه دا او په زنانه و کې رحم تخمدانونه او د تخمدانونو پېپونه چې دی دا د بدن په شاو کې شامل دی او په بدن کې موجود دی ډاکټر صاحب درد هاي آني بطن یا بطن خاچی است اخه خو په تنا د داتې بطنی دردونه او هات بطن یو بل سره باید او پیژنو چې تفاوت لري نو هات بطن مګه هغه بطنی دردونه او هغه بطنی مشکلات توایي چې په ناسافي ډوله راځتا سويي او یا هم د څو ساتونکو پر جریان کې په ورورو اضافه سویي اواجل تشخيص او عاجلې تداوي ته اړتیا پیدا کوي چې اکثره یې عملیات ته ضرورت لري او یا هغه غیر ترديدي یا هغه چې ضربه یا تروما نیلي دي او بدن کې درد را منځته سویي او جرايتا ضرورت ولري موږ حادثه بدن ورته وی ویلې سو هات به تن چې دا هغه ناروغان چې اجلته مراجعه کوي د یوې لس نه تر 20% تشکیلوي او دوه په درې ناروغان د دې ناروغان لو جمعیت څخه د دوی تشخیص او اساني یا د ساده مينات په واسطه سره کولای شي چې موږ یې تشخیص کوو او تداوی کوو او یو په درې ناروغان د دوی چې د اکل په شرفته مينات ضرورت پیدا کوي یا یا مراقبت ته ضرورت پیدا کوي تشخیصی لږ مشکل وي تشکر داکټر صاحب داکټر صاحب کوم اسباب یا چه چی چیزهای میتونه سبب دردهای آنی در بطن شول کی مو وګویم کی اسباب عمدی بطنهات همینه میباشه خپختنه بده باندې دا چې ځینی داسې امراض دي چې موږ هغه امراض د جرائی په اساس سره تداوی کوو نو داسباب برکه چغیګو او له هغه اسباب دی چې زیاتہ جلدي او عاجل تشخيص او عاجل تدای عملیات ضرورت لري لکه په خېټه کې وینه بهدنه یا بلیډینګ چې د مسند توري چاودې دل دی بدن دی رهګونو چودې دل د تخم دانونو د سیسټونو چودې دل یا خارج الرحمي حمل چې ولري اغه او چوي او خېټه توینه ورکی چې واجل ضرورت زر عملياته ضرورت لري او یا د کوم احشات ما مخ کې ادونه ورکړه لکه غټو کولمو وړو کولمو مېدی د دی دیسره کېدل دی چې جل جریت ضرورت لري او یا هم کله کله داس کې دیسی چې د دی دې بطنی احشاو او دا ایرواي وینر رسیدل په دې کې مشکل یا هغه رغونه چې ویناو تر رسیدو کې بند شواي قصې لکه کلمو تاوی دل دی د تخمدانونو تاوی دل دی او یاد کلمو دی رغونه بندي دل دی چې اجل جرایي تزرورت لري او ځینې دغه حالات هم ستا چې زیات هاجن ندي ولی جرایي تزرورت لري لکه کولیکي دردونه چې بطن کې رازي لکه سفراي کولیک دا تیګ لري او سبب د بطنی درد سویدا یا دیاما او بندش دا او یا هم د ګردو تیګی دی, دی چې حالب ته کوزی سویدا خپل په ګردو کې د سبب د بندش سوې او یا ځین دسی حالات چې په پرتوان کې التهاب یا میکروبرامان تستوي مثال دی غو جملې نازویلې شامل کده اپندکس التهابي کې د ترخي التهابي کې دل یا داخلي بدن کې د نه اپسي ګانو ما رمضان څخه د چې دا هم جری عملیات ته ضرورت لري او بېد په وخت تشخیص او تداوي سي دښته سه خوبه س کې دې قسمه برنامه این موضوع را بري هم متنوي مو واضح بساسين تا بشتر بدانن کدام نو ازي درد هاي آني بدن په شکل دوايي تداوي مي شي وي هو بلې د سیم نه دا چې ټول بطنی دردونه چې دی عملیات ته ضرورت لري او ناروغان په بار کې ورختاي و کی دا سه حالات هم شته چې بطنی درد موجود وي ولې عملیات ته ضرورت نه لري او موږ کولای شو چې تداوی په واسطه راغه معالجه کوو لکاډیني متابولیک یا انډوکرايني حالت دی لکه شکر ناروغي دا چې کله شکر پورته لاړ شي کله کله دی بطنی دردونو سبب کیږي یا هم دی ګردو دیني ناروغي دی چې یوریمیا موږتهای بطنی دردونه ورکووي او یا هم دی ویني دیني ناروغي دی چې په بدن کې دردونو سبب کیږي او هغه د ویني امراض چې تداویت یې دردونه حمل منځزي او ديني تسمومات دي مثلا غذایی تسموم د دويانو پواست سره تسموم دا یا ځین مواتات خلکې بطنی دردونه پو لوحه باندې مراجعه کی چيلي دلکیږي دا نرغان تسم تسم شووي او تداوي ته ضرورت لري یا عملیات نور تکيږي یا ځین انتانات دي چې په بدن کې د دردونو سبب کیږي او عملیات ضرورت نه لري د مثال په ډول سره لکه محرقي ناروغي دا ا هم دا رنګه د پختورګان تنا د دی بولي سيستم انتانات دی یا هم په زنانو کې د رحم تخمدانونو انتانات دی چې تدويته ضرورت لري او عملیات نور تکيږي ځینې دسي حالات هم شته چې لبطن نبيرندي او په بدن کې د دردونو سبب کیږي د مثال په ډول باندې د زړه حمله ده یا ایمایچ ورتواي کچیرته ختنې برخه د زړه ایمای یا زړه آه اهتیشای کړي دوی هم پیپګاستریک نه هيا چې اکثره نن چې مراجعه کوي بطنی درد په لوحه باندې مراجعه کوي او چکلہ ګیراپ یا د زړه هغه برکی ګیرا پورته خلکیږي دوی کې دلکیږي چې دوی د زړه اهتیشا یا ایمای حمله لري او دردونه ورکړي یا هم د سګو جین ناروغي دي لکه ایپلورېزي په نوم باندې د سګو دی پر دی التهاب دا خپل د سګو د ختني برخه نمونه یا سينه بغل ده چې په بدن کې دردونه سبب کیږي یا هم جنې جولدي ناروغي دي مثلا د هرفیزوستر په نوم باندې دا چې د بدن په جدار کې د درد سبب کیږي او بطنی درد په لوه باندې مراجی کوي یا هم جنې استونی فقرات ناروغي دي چې په بدن کې درد ورکوي نو دو تا باید زیات متوجه او با تفریقی تشخیص یا د جرایی امراض سره باید په درست ډول باندې توفیر وکړو چې آیا دا تداوی ضرورت لري او که عملیات ته ضرورت لري دکتر صاحب خوب است به عنوان آخرین سوال از شما را جوابش داشته باشیم که چطور و با کدام روش های تشخیصوی می توانیم دردهای آنی بطن را یک شخص تشخیص بدهیم د تشخیص لپاره خو عموما په طبابت کې لټول او نمخ کې تاریخچه زیات رول لري چې ل ناروغ نه په درستهول باندې ډاکټر پختنو کې د غدي درد په مبارکه او هغه نور اراست چې بتني درسر موجود وی لکه کانګي اس حالت او قبضيت او تب او دا شين موجود دي ټول په بار کې په مفصل ډول باندې خپوختنه وکي تاریخچه په دروست ډول باندې واقعي یا دروست په فزیکی معنیو کې کله چې تاریخچه او فزیکی معنی, معنی وکړل شولہ ا ما مخکمی یادونه وکړه چې کوم حادث بدن ناروغاني مراجعه کوي 23 ناروغاني چې دی دوی په اسانه تشخيص کیږي یعنی ساده مائنات ته ضرورت لري ساده مائنات نه مثلا یادونه وکم لکه د ویني عمومي معنی یا سی بي سي د د ګردو معنی د د جیګر معنی د دی اولترا ساوند مینه دا چې ډیره خمه نه ډیر زیات کومک کوي پهات بدن کې دی بدن ایکسري ایکسري دا, دا چې دا هم کومک کوي ساده معنی تی یعنی دغه په اساس مرکوله سوچ دا ناروغان تشخیص کوو پر دری ناروغان چې دی کله کله غیر وصفي لو هلري او تشخیصی له مشکل کیږي باوجود د دې کخه تاریخچه واخو خو فیزیکی مائنو کو او دغه کوم ساده مائنات چې ما درتو خو دل داور ته اجرا شي په دغه کې نتیجې ته نه رسیدو لابلطواري او سرولوژیک مائنات د داور ته سپم مائنې تشخيص ته نه رسیدو دوی سټسکن ته ضرورت پیدا کی یا هم امارای ته ضرورت پیدا کی یا نور په شرط مائنات ته ضرورت پیدا کی باوجد دي هم کله کله د هاد بدن ناروغان چې دي مشکوک پاتې کیږي چې مراقبت تزرورت لري او دین ناروغان داسي چې باوجود دې چې مراقبت هم سي په شپته مائنات هم توسي ولې جرای بطنی عملیات ضرورت لري خو درسته تشخيص نكيږي یو غوي ته من کولې سي ډیاگنوستیک یا تشخيصي لېپراسکوبي وکړو دی لېپراسکوبي خو لې دا دا چې موږ د کمري په واسطه سره بدن ته داخلي ګو د بدن احشاج ما مخ کې تشریکل دا ټول کې کی لیدل کیږي په سترګو باندې او بلخ والي دا دا چې کل کل د دی دیلی پروسکوپی په واسطه سره کوم مشکل موجود دي موږ یې تداوي کوو او عملیاتي جراکو او کل کل کوم مشکل غټي موږ ولې سو چاغه شق مخته دروست معلوم سي چې کوم ځای موږ شک کو او پاتالوژی چیرته موجوده دا. تشکر ډاکټر صاحب اگر پیغام برای هم وطنان ما داشته باشین یک جای میشنه اکثر وخت چې ما ناروغان مکتم راجعه کیې نو دوی د بدن په هاتھ په اړه کې زیات معلومات نه لري دوی ته دا توصيه کوم چې تر بتني درد دوی پیدا کی باید نږدې سي مرکز ته مراجعه وکي او کچیر ته جراح ډاکټر موجودي اول جراحي ډاکټر سره مشوره وکي چې په وخت باندې تشخيص او بان تداوي شي چې په وخت تشخيص او تداوي په مايوبيت او مړینه کې کمواله راوړي کدوې په خپل سری ډول باندې د درد ضد دوا یاني د میکروب ضد دوا یاني د کانګو ضد دوا یاني استفاده کی دا مریض حالت وخیموي ا کومه کلینیکی وصفی له هچ د اغه تغیروي او تشخیصی ډاکټر ته مشکلوي یا خپل اغه کوم په شفته مائنات چې دا شاید غوې ته ضرورت کې پیدا شي چې غوغه ورته اجرا کړی سي نو له ټول خلکو نه دا خوښښ کوم چې در په بطنی درد پیدا کی په خپل سر دوا یانې استفاده نکي او په وخ سره ډاکټر ته مراجعه وکړئ تشکر ډاکټر صاحب عزیږي چې په برنامه متحدیف اوردین او بسیار معلوماتای مفید و خوبه ر هموطنان ما شریک ساختین هموطنان عزیز ای بود یەک دیګر از برنامه های تن سالم امید وار سم کې ای برنامه را همرای دوستای تن شریک بسازین ناغتانه هم نمون هموطنان خوبم که برنامه تن سالم را از طریق چنل یوتیوب تلویزیون تی آرینا به نام آیانا مدیکل تی نیز می توانید تعقیب بکنید تا برنامه دیگر شما را به خداوند مهربان می سیدن.